بلاله جی سر دا 76 77 78 جی دا خو سره پینځه میاشتې نه بلونه نه جمع کوي دا ها دو پسې ولاړ شي او ریکوري به نه وږي کاری ریکوري نه کوي اسه وکړو دوه مو بیجی کاټ کې ولاس نیولې بورا والے نرسی ته کورونو ته به تاري ولاګه صحیح شو سر جی صحیح شو صحیح شو माल मत बोल तू से क्यों तेरी कोई लगती है क्या कर्नल की बेटी है वो सुनेंगे तो तुरंत गोली मारेंगे मीना कुमारी के लिए तो मैं सीने पे गोली खाऊंगा छोटे सीने पे کباب خان ول دی جنگلی السلام علیکم جی وعلیکم السلام دورا دارا تویا کباب کا جنگلی ہے کباب ہے ما جی بل رو بس بل دا گورا سالور میشتے اس پہ سالور بل منا دا داخل کرے والی بل خو زمون نشتا جی بل نشتا بل زمون را غلے نہ دے کشلا والے مو بل او جس لولے میں دے والی دا بجلی حکومت تا دے پلار دا تو نے کا بلو نہ تم را ڈیر رضی دا بس اوک جمع کئی ارا میاش پکی شل جلو دیر دیر زار روپے ٹیکس رضی دا بس اوک جمع کئی تا سو بجلی زیادہ ہے استعمال ہوئی گنا دا دی بجلی دا لاسا خو مونگ طول پکی کا بار کے خرچ کڑی جی بجلی زیادہ نہ استعمالی گی ورچہ گول اکبر کا کباڑی نہ تفوس ہوگا یو خو بل لگے نہ دخل یو خو مشتا یو پکی پا کباڑو بانے لگے خرچ ہوئی نہ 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 غلط کم ٹینشن مکو زشتا ہم تا بل بو زدہ خلوم سمت لب جی دلی راشا دلی ادھے گا پرون دیکھا دل نو نہ خوری جی گپدا سزا سزا گپدا پدا پدا بس بل مدر تا داخل کو بغم شوی نو دا خو زما کور دی کنه جی دا تا او خو اس دی وبڑی والا شو پس برسا ایکشن سیف دفتر تا ٹھیک شو گپدا سزا سزا گپدا پدا پدا السلام علیکم سر جی سر جی ټول مو چپکو کباب خان ولدی جنگلی سر جی ډیر غریبانی کور ته را ته تالا واچولا یار تالا ونه لگی تاسو بلونه ویلې جمع کوی سر جی بلونه جمع کو خو ډیر زیات ټیکس پکې تاسو رو لیکنه او بلا سر جی زمون کور ته تالا واچولو ال ته 76 نمبر کور هغه ته وی چې بل بم تاسو په سر جمع کوم کونډي و ما چوما ته ولې اشاره کوي دا صاحب رما سبا درویخ هي درویخ بند کا بکواس دا 76 نمبر انټری ته چې درا دیږي تاسو دې لاسه خدای مېک ما بدنامه هر روز نوی مسله جوړ کړی وی چانه دې تار کټ کړی وی چا ورته تار دې بلتا ویر کړی وی دا تاسو سره ډرما جوړ کړی دا خجی تاسو نه وای کباب خان ول دې جنگلی کباب ول دې جنگلی تاسو غوسه زر بدل دي سو کو غریبانه دا بس نشو جمع کولې کور جمع کوي شي جی 2-3000 جمع کولې شم میښتې 2-3000 نه کی او 5000 پر دا غم خجی ولته سٹمپ وایا ساو سیره جمع کاو دا بیبل مو دراوړې جمع جوړي ډیره مهرباني جی ډیره مې استاد سره ساو کوم سا مخ نه ورکیګا Are you all my personal dreams?